د جنوبی کوریا چارواکي وایي چې شمالي کوریا په کاري کچه د خبرو اترو وړاندیز کړي. د جنوبی کوریا د یووالي وزارت وایي بیک تی هوین په سیول کې خبري غونډې ته ویل شمالي کوریا وړاندیز کړي چې د جنوري په 15مه پان منجوم کلی کې خبري وکړي او د ژمنیو لوبو لپاره د لوبډلې پر لیګلو بحث وکړي. په جنوبی کوریا کې د اولمپیک ژمنی لوبې د فروری د 15مې پیلېږي او شمالي کوریا په لوبو کې د برخې اخستو اندیښنه هم ورکړې. په چک جمهوریت کې د ولسمشریزو ټاکنو لومړي پړاو لپاره رای اچول شوې. په صدارتي انتخاباتو کې اته کاندیدان دي. د چک ولسمشر میلوش زیمان هم په ټاکنو کې برخه اخستې چې روس په لوه دی. په سعودي عرب کې په لومړي وار ښځو د فوټبال لوبې کتو لپاره میدان ته ورغلي. په جده کې په کینګ عبدالله سپورټ سیټي کې د فوټبال مقامي لوبډلو ترمنځ لوبې نندارچیانو کې میرمنې هم شاملې وې. دا له هغې وروسته ده چې د سعودي عرب ولی عهد محمد بن سلمان په ټولنه کې د اصلاحاتو پریکړه کړې وه. د جاپان په لویدیځ کې د سختې واورې ورېدو له وجې مواصلاتي نظام ګډوډ شوی دی. د واورې له وجې په یو ټرین کې 400 مسافر ګیر پاتې شوي ول. د دې ترڅنګ د ښارونو ټرافیک نظام هم ګډوډ شوی دی.